Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum grano katun ko waj dali ma malgaro zaba nan bia yo reaction kom pa yo maulana sahib bande daga video ki za sirf aur sirf sta to qimati raya gwalam che ma ta khpal qimati raya pa comments ki zarur ra ke zama hargiz da matlab ne che za pa cha tanqid kom che da maulana sahib ti koi aw ka galat video ra saraw gore da gina pas bia yo so khabar ko da maujooda dawar ulama ta so gore pa de mobile ki clipuna milipuna ba gore balaz ma ta chara le galeo No yau alim wili wida ut nari ut wida bilkul jikam dinu jihad de jihad da di zamani bilkul mukammal jihad de da alan ke jihad zama peghambar kade re kana gore jihad ibadat te ka as yau shauk de khatiz hoye ibadat te kana no ibadat che peghambar pa kama tarika kade pa akka tarika be ke kana da peghambar na pas ba ibadat badle پاک طریقے بہ کے نو زما پیغمبر جہاد پاک ما طریقہ کڑیو ابوبکر پاک ما کڑیو عمر پاک ما کڑیو عثمان کم دا او د پلکونو صحابہ او سنگ جہاد کڑیو نو دا اس تکم دی بدلا تحریف نری چې وی چې یو سړی وی چې دا جہاد دی او دا چې کم دینو دی زونی خا بل وی وی په اوټ باندې با د علماء په سب کې په ورځ د قیامت را پاسی ک علماء ترې اوټ ورکو نو د علماء سره برابر پاسی د علماء سره برابر پاسیږي وگرنه که علماء ته یو ټور نکو نو بیا به د علماء نه لری وي اسې دا خبره تاسو ته جایز ښکاری ها زما خبره چې څومره خلک اوري دی ووري په دې کې نشنلیان شته پیپلیان شته مسلم لیگیان شته پی ټی وای ول شته دا ټول به د جهنم په سب کې را پاسی ها او صرف د دې د چا یو ټور کړی دی به د دې سره را پاسی او زه درته وسوم تا یو ټور کو عالم تا دلته زمونږ په دې کې کې ټیک شو ته به پرز د قیامت د دې په کول زما خدا اډو رائے نه ده د دې په کول باندې بت د عالم سره پاسي خود دی عالم بیا پاس اٹھ چاته ور کړی دی د عالم چې سملې ته لاړو د اٹھ چاته ورکو مریم نواز ته دا ته چې بد کم عالم سره پاسي د عالم بد مریم نواز سره پاسي نو ته چا سره پاسي دی ته چا سره پاسي دی دا دې عالم ته چې تا اٹھ ورکو ته خو بد د سره پاسي کنا ٹھیک شو خود دی عالم خو ال ته زرداری ته اٹھ ور کړی دی بد زرداری سره پاسي ستا په کول وېما زما خدا نظریه نه دا چې په اٹھ باندې بسړي چا سره پاسي خوستا نظریه ویما نو ستا غ مشر خو هلته اوټ زرداری ته ورکړی کنه نو خو به د زرداری سره راپاسي ستا مشر به زرداری سره نو کته د خپل مشر سره راپاسي نو څه چلو شو خو به زرداری سره ځي ستا مشر خو به نواز شریف سره ځي ستا مشر خو الګ زما خبره پیږه نه پیږه ټیک شو اور اسې دی چې زین مو پخلاسی نو ها درې ما خبره دار وی چا سره چې اوټتي نو دا د سره د پیغمبر د زماني تور او ټوپک دی نو دا تور او ټوپک به اوس یا د فرعون او د نمرود د پاره استعمالي او یا به د موسی او د ابراهیم د پاره استعمالي استانه تاسو کوم استانه تاسو کوم بیا ورته هغه ټاکري واپس غدو په زمنګ پدې کلی کې با یو پینزو سو کسانو مثلا چې کم دینو دا اوټ ورکو علماء ته نو دی دا تور استعمال کده موسی او د ابراهیم د پاره او د نور ټول کلی د چا د پاره استعمال کا فرعون او د نمرود د پاره او چې فرعون د نمرود د پاره استعمال کنو څه شو کافران شو کنه دی خو دې پدی کافر کو کنه دا تا چې کما تورا د موسی او فرعون موسی او ابراهیم ته ورک او استعمال دکا ا موسی او ابراهیم چل تلاړو هغه د فرعون او نمرود د پاره استعمال کا الکا تا چې کما موسی او ابراهیم له غلو هغه خپل تک هغه تورا چاته استعمال کا مریم نواز تا نواز شریف ته زرداری ته نه استعمال کړي او د یل ته چاته ورغی د هر حکومت یې سنره نو اوټ خو دلته کې نو هغه غتور چاته استعمال کا دا پتو خپل پتو وام زما د طرف نه پتو نشته پتو د دی دا او زی په دی باندې صرف ور لګوم زکه چې دی زمنګ په عوامو باندې دا پتو لګولې دا په خبرو سړي او ټول خلک راته چې کم دی او دا په مونږ باندې چې کم دی الزام لګي وی دی خلکو ته کافر دا ورته تا ویلې فرعون او نمرود او نشنل والا ته فرعونیان او نمرودیان وي او دا چې کم دی چې دا ته پاره نو نشنل والا پیپل والا ډیر دی کدا دی ډیر دی ای ډیر دی نو هغه تا خو ډیر خلک کافران کړل په خبرو سړي نو زه هغه تا چې کوم موسی او ابراهیم ته تور ورکړې کنه زه تا ته هغه تور خیم چې هغه تور خدا دې راغه په اسلام آباد کې واپس پرغونو نمرود ته لاړه په اسلام آباد کې چرته لاړه واپس موسی او هغه زما خبره پیږي دا ګوره زه په دې خبرو ډیر ټوله شپه سوچ کوم ا دې ځان پیوي هو دې صاحب یې مال کلاس کې خوب راځي سلورمه خبره ده یو عالم ویلی دی وی علماء تم اٹھ ور نکو
نو قسم په الله چې جنت در باندې حرام دی دا سی ویلی ښا وی کو علماء ته موټ ورنه کو قسم په الله چې جنت در باندې الکه تاسو دې خبرې مننه ته تیارې ولی اخر چل سدی دا په کومه خبره چې چا پیپل نېشنل مسلم لیگ ته ور کړی په دری جنت حرام کړی دی ٹھیک شو نو ستاده مشر چې لاړلو تا چې کوم علم ته دلته ور کړو د جنت دپاره دی چې لاړلو نو د خپل تیسملې کې علم ته ور نه کو چا دې ورکو مریم نواز ته ورکو مولانا مریم نواز ته ورکو مولانا نواز شریف ته ورکو مولانا زرداری ته ورکو دی الته کې ځان ته جنت ګوري نو په د جنت حرام شو کنه شو حرام پښو کنه شو پی د دای په پتوا زما پتوا نه ده زی په چانه حرامم د دای په پتوا دا د بجلیګر مولي صاحب زوی ویلی دلته په مردان کې ویلی پلون خوړ کې پلون خوړ کې دلته ویلی دی وی کوم عالم ته موټ ورنه کو وی قسم په الله چې جنت در باندې حرام دی دا ظلم دی کنه دی د وی ته مونږ ته ظالمان وی نو زه تاته سو ویم زه تاته نشم تاته پیغمبر خو نشم ویلی په خبره ورسې تاته زه پیغمبر ویم بلا بلا دلته په مردان کې جلسه وا یو لوی عالم وی د ټوپک او د توري په زور باندې د فتوحاتو حاصلولو زمانه ختمه شوه د ټوپک د توري په زور د فتوحاتو حاصلولو زمانه ختمه شوه وی د دې ټوپک او د توري زیخ اوس د اوټ پر چینی ولې دی ټیک شوه دا زمانه که ختمه ون افغانستان کې ولې اسلامي حکومت راغی افغانستان کې چې اسلامي کو دایمنی چې اسلامي حکومت دی په خپل جلسو کې خلکو ته دوکم ورکوي امارت اسلامي زنده باد او مولا عمر زنده باد خلکو ته دوکم ورکوي نو دا چې کم دینو اوس دلته کې د ټوپک په زور راغلی که د پرچې په زور راغلی نو د ټوپک زمانه خو دې وی ختمه ده او دې خو وګوره دا په دین کې دومره لوی تحریف دی چې د دې تحریف دپاره انګریزانو زمنګ په دې برصغیر پاکو هند کې قادیانی پیدا کړو تاسو وګورئ تاریخ عمددي علماو لٹریچر وګوره کتابونه وګوره بیانونه وګوره وی قادیانی په برصغیر پاکو هند کې انګریزانو د دې لپاره پیدا کړو چې د په ذریعه سره موږ جهاد ختم کو څه ختم کو د ټوپک جهاد ختم کو اکه د قادیانی میشن چلی کنه چلی چلی کنه چلی نو د قادیانی میشن دی او چلولو نو اگرانو کتونکو دا ویډیو تاسو کتا او خپل قیمتي رائے ماته په کمنټس کې ضرور راکې زما هرگز دا مطلب نه دی چې زه په چا تنقید وکم زه په چا باندې داسې ریاکشن وکم د دې ویډیو مطلب صرف او صرف ستاسو قیمتي رائے ماته په کمنټس کې پکار ده چې تاسو ماته خپل قیمتي رائے په کمنټس کې راکې او دغه ویډیو باره کې خپل رائے ماته ضرور راکې ملګرو دا نن ورځ ویډیو ان شاء الله تر بلې ویډیو پورې زواج دلی تاسو نه اجازه غواړم د لوی الله پامان خوشاله اوسئ.